دا مشال رادیو په ویډیو خبرونه کې مو زه احمد شاه عظمی هرکلی کوم اسلامی علماو په اسلامي هیوا دونکو د تاریخ په وجود کې ډیر مهم رول بولي دي د افغانستان او سن کډکیش ته کو غورو هم داسي یو شمیر موضوعات او یو شمیر داسي پښتنې دي چې هغه علماو تراځي کیږي علما هم وخت نا وخت په ډیاره کانفرنسونه کوي او ځین وخت فتواوی هم ورکوي خلاص مرغه دا وخت زموږ په استودیو کې زمور سره په جرمنی هیات کې میشت د اوو 500 اسلامي هیوادونو د علماء او د کمیټه یا شورا مشر شغلي صدیق الله فدای را سره دی شغلي صدیق الله فدای هم افغان دی چې د لسيز راهسي په جرمنی هیات کې میشتي صدیق الله فدای صاحب تر ټولو ډا ته استفشل اغلاستوي ډیر مننه تاسو دې بلنې نه چې سم د تلتا دعوت کما چې تاسو سره خبري وکړه او ډیر مننه فدای صاحب تر ټولو وړاندې خداره ته وایست چې تاسو ټولنه د اوپنځوس اسلامي هیوادونو لو علما او جوړه د په لومړي سر کې خپل فعالیت راته و شاس چې تاسو څه فعالیت کوي یا څه کار پر مخ بیاست د دې علما او شورا دی وخت په دزروړت په پا اساس باندې جوړه شوله چې په المان کې مختلفو یودونو مهاجرين یا کسان چې د کار، درس او تجارت لپاره راځي د اسلامي یودونه یي دوی د غا ديني ضرورت پوره کول اغم په یودا سي ټوله نه کې چې دین او سیاست یو دبل نه سره جدا دي او قانون کې د پارلمان او د دولت د خوانه وزه کیږي نو منګه دي ته مجبور شو چې دی علماء او یو فنو شورا جوړکو چې مسلمان او امه تا په آلمان کې چې د غويتی دات څلور اشارې 2000 نه مسلمانان ژوند کوي په جرمنیکی یوه د غزوریا ديني او روهاني ضرورت رافشي یوه د لپاره مسائل توزیشي او هغه مسایید سره چې دوی مخامخ دي مسلمانې پولن ور سره مخامخ دي دموټونو ور سره مخامخ دي امامان ور سره مخامخ دي څنګه کولې شي چې دلته په یو اصلي او مدرن توګه سره تدریس وشي او د غیر اسلام وقایرو جهانیا نو تا په ډیر مسولۍ ز شکل وړاندې شي نو دغه ټولنه جوړه شوهه او د ټولنې ز د خپل مشر پتوګه باندې انتخاب کړل ما او وسمنګه دی آلمان دی پولنی د پارا پتبلیراتي هغه کې کار کوي چې د اسلام هغه اصلي او صفه روح کړي څنګه چې په قران او په سنتو کې لیکل شوی دی او دی منتره رسیدلې دی هغه دینړی ولسون ته په عالمانی عربي او نورو جوب باندې تقدیم کوي منن فدای صاحب د افغانستان د څباندي دريلسیز راهसी یو ډول د جنگ په حالت کې دی افغانستان د غمیز ته پکته سره علماء او استاد په اند آیا مس رولو بولې دی کيرولو بولې دی آیا تاسو سره تا دا د چدي ته همدا صفار و چې په درې لسيزو کې د جنگ د خاتمه لپاره یاد دی غمیز ته د پایټک دی شول لپاره دوی هغه خپل مسولیت سر تر سوال دی زغمان کوم چې مسولیت کسر تر رسیدلې ویني جنگ به ختم وي لیکن دا مسولیت تروسه پوری سارته نه دی رسې د له ولما او لومړی فرض په واسوخه چې زما په اند باندې زما په ګومان باندې داده چې دوی یوازې د افغانانستان د پارانا بلکې د غدې اسلامي امت حالت ټول د خراب دي منګه په خپل دین کې یو اصل له روپنامې اجماع الامه چې د ومت علما پوهان متخصصين سره راټوليږي او هغه یو شی باندې تصویب کوي چې هغه د امت د پیشرفت ترقي تعالی او د اسلام د ورته او اعلی سبب ګرځي لیکن وس منګه کو ګورو دا پیرو پنځ دې شوکلوتا چې د زلزلې مرکز افغانستان وو او د یاغی ځنا د ټولي اسلامي نړۍ ته دغ ته تحرکات خو زیدل او مختلفي د لیټپلي رامست شولي نووس باید په دې باندې په احتی اسلامي اجتماعي فکر وکړي چې آیا زمنګ دغه کارونه چې په دغه ملک کې شوې دي اسلامي اومه ته ګټه څومره وا او خساره او تاوان څومره وو سمره د اسلامي umat دغه کارونو و د ورکړه چې مخ په وړاندې لاشتي او د جهان د فرهنګونو او کلټورونو سره په یو مسابقه کې چې هغه مثبت مسابقه ای هغه کې وکولې شي دا باید وی ما چې زمنګا د علماء او نقښ بیرنګ د پدی مسله کې منګه په افغانستان کې د سولې او د امن په نامه باندې و جرګ جوړا کړل چparagraph کی د نیو ولا مموه د پاکستان او د د افغانستان مشانموه لیکن دا جرغو په یواز دی چې امن مستراولي وزه نورم خراب کړل نو ماته د غسی ګومان کیږي چې دلته د جنگ د ختمولو لپاره اقدامات ډیر سستی او یا د زړه د کوم نه دی دا د اقدامات سستی یا د زړه کوم نه دی تاسو خبره ایا دا د علماو ترمنس نفاق دی د غی عمل دی به اتفاقی دا کڅنور اوارسته چې علما په یو نظر باندې نه دی نه دی علماو او اوارز اوارز چې دی په علماو کې یو مشکل داده چې د افغانستان او د پاکستان علما چې دی دوی په خپل پخو ولاړ نه دی په اقتصادي لحاظ باندې دوی باید اټمي شادي تمویل منابع ولټي او تر څو پوره چې د امت علما یا خلکو ته یا حکومتونو ته محتاجی زه فکر نه شم کولې چې دوی اغه د اسلام اصلي روح حقیقي د مثال په توګه باندې کله چې په مصر کې عالزهاري وفتوا صادرې نو مجبور دي چې سیاست په نظر کې وګني سي د مصر د دولت اغه سیاسي مرامونه کډي اغوي دوی یو قسم ته توجيه کی یا په پا پاکستان کې علما یا په سعودي کې چون بل تا یو قسم تا ارتبه او ابستګي په اقتصادي لحاظ باندې د دولت وسره يا د افراد او د تشکیلات وسره دي او ترڅو پورې چې علما د دغه اړتیا ننه خلاص شوي دوی نشي کولای چې په اساسي توګه باندې اقدامات وکړي زه مخ خپل میشن په افغانستان کې دا چې علما به دی ولس او دې حکومت نو دې ته اړتیا د خلاصو دوی ته باید یو شغل پیدا شي چې دوی وکول شي خوت کفاووسی د خپلو پیسو په پا ګټلو باندې پورشي او دا دې هر چا دروازې ته ولاړ نه وي زکه دا دې جنس پکاوي دي او دې علماء او احتیاج خلکو ته هغه بیا په دوی باندې حکم کوي چې تاسو وای او څونه وای تاسو وړاندې د علماء د کانفرنس خبري وکړلې چې په پا پاکستاني علماء او افغان علماء د سولې او کانفرنس هم وکړي په افغانستان کې اوسنۍ کڑکی چې روان دي په دې کې ځانمرګي بریدو نه ایوالو ی یو پښتنه د دولس په ذهن کې چې آیا ځانمرګي بریدو نه په اسلام کې روان دي کنه درو کچې نه دی, دی روانه روان؟ نو علماء په دې اړه څومره رول وبولي دي چې ولس په دې پوکني چې دا کار غیر شرعي دی یا په اسلام کې جائز نه دی د سې دي چې د اسلام ما اساسه حقیقت واضح دي بعض شیانو باندې اصلا باید څه ډې خبرې ونه کې الحلال وبینن والحرام مبین نو مطلب د سې دي چې د اسلام په تاریخ کې د پیغمبر په غزواتو کې مونږ دا سې مثال نه لرو و مسلمانانو jihad کړی دي تر اخره پوری جنگی دي لید ترڅو چې د دښمن دي لاسه دوی وجل شوې دي یا په شهادت رسیدلې دي لیکن د سیمګنل له روچي د یو مثال نه له روچي څوک تلې دي پیغمبر نه د خوښیش کړی چې زه وزمه او دا په دې په یغې چې دا دلته یو انتهاري عمل دی یا غدي دا یانه په شاره کې دی چې د مصر علما او د سعودي علما او د پاکستان او د اوبنډ علماو په دې ټولو کې فتواګان صادر کړي دي او هغه شوي دي ا دات سياسي مجبوریتونه خلک دي تاسې چې ديني تعویل یو مسالې ته وکی هغه به له خبره ده لکه مخکې چې ما وویلې لیکن دا واضحه خبره ده چې په اسلام کې د هغه کسانو چې په اسلامي ودو نو باندې د هغه په ارزي تمامیت باندې او د هغه په خوره باندې تجاوز وکي د هغه په ضد باندې مقاومت او جهاد شته ده لیکن دا چې سړی خپل ځان پکه و وجنی دا مثال نشته دي یعنی تاسو په فکر ځانمرګی بریدون نه وایي د مسلمانانو په عزت بلکې بل د غیر مسلمانانو په عزت هم حرام دي ا ب اول خدای باید وی چې دغه امتحاناري بریدون د کوم کلچر نه راغلي دي دا ډیرو خلکو ته زمنګ په هیوا دو کې نه ده دا اول کار چې وشول په جنگ جهانی دویم کې کمیکازی جاپانیانو چ هغه خپل تیاری اغه ډکی کړلې او د متحدینو د قواو په ضد باندې عملیات وکړلو چې هغه د قرباني فدايان چې ورته ویلي دوی دا کار وکړو ورستدا د هغه نه کله چې په سیلنکا کې د تامل تایګ راغوښول او وي به یو ګولې خپل هغه تور کول چې کله د دولت څخه ونیول شنو د دوا او خري وزن خپل د منځويسي او یاغو کی په اسلامي تاریخ کې دغه پدیده ډیره نوې پدیده ده چاولنې په ننن سووي واټیا کې په بیروت کې هغه یو ځوان چې نن نوټلو هغه ته او اګي ډیر یو سیاسي رول ولوله وووله چې عمې کوي اندي هغه منطقينا بالقوهه او ویل وی چې موږ به نودا چې دی یو سیاسي جنجال دی یو سیاسي لانجه ده یو سیاسي جنگ دی لکه په دیني لحاظ باندې مسلمان په دې مکلف دی, دی چې خپل ولس دی خپل دین دی خپل ناموس نه نا دفاع وکړي لکه په داسې میتودو باندې چې خپل ځان ته مار گا واغو نه کې د دوخمند خوانو وجل شاقه بی بی. د خبره تاسو د اوو پنځوس هیوانونو د علماو د شورا مشریص په جرمني کې د افغانستان د سولې په بهیر کې زیاتره خلک خبري کوي باید دا او سی باید هغه وسی یعنی په عملي توګه تاسو یم شریص تاسو څه اقدام په ذهن کې لري یا تروسه پر تاسو ټولین یا اساس شورا څه کړي د پامل توګه زه پاګي واقعي دا زمنګ دا شورا نه و لکهن زه د یو افغان فرد په توګه باندې په 2001 کال کې معلوم دی سهل لپاره دی افغانۍ ټولو ډلو سره تماس ونی غولو یي طالبانو سره هم تماس ونی وو دی احمد شاه مسعود سره هم تماس ونی وو دی استاد ربانی سره هم تماس ونی وو دی حکومت یار سره هم تماس ونی وو او دا ټولو می په یو کانفرنس کې په مونشن کې سره راټول کړه بعضي کسانو چې نشو کولی چې ویزی وقته جرمني ته راشي ما دغه کانفرنس په ټلیفوني توګه باندې چې دی ټولو خلکو سره پښتنه او جوابونه دې کانفرنس ته تقریبا 350 نفر راغلي وو آیت الله اسف محسن په کې وینا وکړه صبره تعالی مجددی په کې موجود وو انوار الحقه حدیث د وسني دولت یو الی رتبه مامور وزیر وو دا په دې کانفرنس کې وو حکمت یار د تهران په کې وینا وکړه یعنی کوس ضرورت دی دی پخ شاو زپ کې کومه سیاسي هدف او مقصد هم نه لرم دی افغانستان دی مسلې دی حل پاره دی سلور یا پینزو مشان او ناستا سره ضروری ده چې دا جنجال ختم شي پاغي کې بین المللي تشکیلات او Uh, سایمانونو هم کار کولای شي لیکن کما ته د وظیفه وسپاري چې زه دا کار وکم زه په دې باندې قادر يم چې د جنگ اصلی طرفونه چې په افغانستان کې به دوی ټول یو میستا راکینه ومه په یو موضوع کې چې مطبوعات په الته وجود ونه لري ترڅو چې د مسلې پوجحياتو باندې موافقه نشوي او دا انتخاباته وشول او منتخبري جمهور وټا کړشول نو زب کوشش وکړه چې مولا محمد عمر د افغانستان انتخاب شوی رئیس جمهور او حکمت یار او هغه دل چې په نظامی غباندي غدي په یوزي سرکې نو ما او دا امکان لري دا د 12 کانه کړی bale زه په دې باندې دوه تقننات ورکولې شم چې د افغانستان او د اسلامي امت د نجات لپاره پوسولا او په خبرو کې دا او باید منګا پول مسلمانانه پیغوه زده دی, دی باندې خپل ملکونه خراب کو خپل تعمیرونه او سرکونه خراب کو خپل بندونه او مکتبونه خراب کو بایکینو او وویو چې مونږ د علم یو مات یو یو وسعت او متیو یو دی اعتدال او متیو او موږ باید دا جهان ته ثابت وکړو چې اسلام دی امن اسلام دی ترقی اسلام دی انساني کرامت انسان دی بشردی حقوق او دی ساتلو دین دی او نه دی انسان وجنی او دی خشونت محترم صدیق لافدا د ډیر مننساس درته